بسم الله الرحمن الرحيم نن دروځي څلورويستم ده نن به د درېمې صدۍ هجري محمد ابن عیسی ترمذی ذکر وکړو. عیسی د پلار نوم او ابو عیسی د ده کنیت هم دی. د ده مرتب کړې د احادیثو مجموعه جامع ترمذی په صحیح سته کې شمرل کېږي، یعنی په دنیا اسلام کې چې د احادیثو کومې شپږ مجموعې صحیح سته وګڼل سوې په هغو کې جامع ترمذی هم ګډه ده. امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ له بشمیره علماء او محدثینو څخه مسلم حدیث تکرل او د ډیرو ملکونو په سفر ولاړی. دته په شیوخو کې امام محمد بن اسماعیل بخاری رحمۃ اللہ علیہ، امام محمد بن مسلم ابن حجاج کوشهری، امام ابو داود او خطیب ابن سعید سکفی غوندی نمونه راځي. د امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ د حفظې دا حال وی چې یو وار د ده یو استاد د یوه داسې رسالې د قرأت حکم ورکړي کومه چې ده د ده املا کړې وه. هغه رساله له هغه سره نه وه، ځینې شرمېدی چې استاد املا کړل سوې رساله دا وخت له ما سره نشته. هغه رساله د مخکې ویلې وه، څو کاغذان یې راواخیستل او د خپل استاد ورښوول سوې املا یې ویله. د ویلو په وخت استاد ولیدی چې دا خو زما د ښوولې املا نه ده، لیکن چې د ولیدل امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ مایز د خپلې حافظې او یاداشت له کبله ګرد رساله ورته وویله. نو حیران هم سو او خوشحال هم سو. ورته ویې ویل چې ما تر اوسه داسې څوک نه دی لیدلی. امام ترمذی څو کتابونه ولیکل، په هغو کې تاریخ، کتاب زود، کتاب علیل ذکر قابل دی، لیکن د ده و جامع ترمذی ته چې کوم شهرت ور په برخه سو هغه د بل کتاب په برخه نه سو. د جامع ترمذی په ستاینه کې علما اندلس یوه قصیده ولیکله کومه چې علامه جلال الدین سیوطی او شاه عبدالعزیز دهلوی په بوستان المحدثین کې رانقل کړې ده. شاه صاحب وایي چې جامع ترمذی له نورو پنځو صحا څخه په ځینو وجو باندې ممتاز دی. اول د ترتیب ښایست، د مختلفو مسالکو بیان او د هغو دلایلو ذکر، د مختلفو احادیثو تصحیح او حسن، ضعیف او غریب حدیثونه په ګوته کول، د راویانو نومونه، کنیت، القابونه، په هکله ښه وضاحتونه. تر ګردو کتابو زیات حاشیې د جامع ترمذی غه لیکل سوي دي. علماو د درس کریبو شری باندې لیکلي دي. په عربي او اردو ژبو کې د جامع ترمذی ډېرې شری لیکل سوي دي. د امام ترمذی د زوکړې کال 209 هجري دی او د ځینو روایاتو په اړه په څلورویشتمه روزه 201 هجري کې وفات سوي دي. یوه بله پېښه د دویمې هجرۍ د یوې یهودي ښځې د قتل ده، کومه چې د نبي اکرم صلی الله علیه وسلم په هجو کې دې شعرونه ویل، یعنی د رسول الله صلی الله علیه وسلم غیبت یې پکې کاوه. نو یې اسما وایي دې قسم قسم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تکلیفونه ورسول. خلک یې له رسول الله او له اسلام څخه بدزنه کول. چې رسول الله صلی الله علیه وسلم غزوه بدر ته ولاړی نو دې هغه رنګه شعرونه ویل چې پکې د هغه ښځې د رسول الله په شان کې ګستاخانه ګایونه وکړل. یوه صحابي عمیر ابن هادی رضی الله تعالی عنه دغه شعرونه واورېدل، نو ډېر سخت وخشمېدې. دا یې له ځانه سره وویل چې د بدر له غزا څخه که روغ بېرته رانم نو دا ښځه به وزنم. رسول الله صلی الله علیه وسلم کامیابه او کامرانه بېرته رانی، نو عمیر رضی الله تعالی عنه د شپې په وخت توره واخیسته او د هغې کور ته ورغی. ورننوتی دا صحابي ړوند وی، د لاس په مرسته یې د ښځې له غوزۍ څخه کشنۍ لیرې کړي او توره یې پر نس ورکښېښوه او د دې کار یې تمام کړي. د سهار لمونځ یې له رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره ادا کړي او د ګردې پېښې حال یې ورکړي. او ویې ویل، یا رسول الله، د خدای له خوا به زه نیول کړم او که نه؟ وفرمایل شو په دغه باره کې خوبسونه هم شکر نه سره وي، یعنی تا چې څه کړي دي هغه داسې عمل دی چې هېڅ اختلاف هم نشي ورسره کېدی. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وویل چې دغه ړوند ته وګوري چې څنګه په شپه ورغی او د الله او د هغه د رسول د خوشنودۍ دپاره یې دونې لوی کار وکړي.
رسول الله صلی الله علیه و سلم وفرمایل ای ابن خطابه د ترون موایا دا خطر هغه هم زیات دی کوم چیرانده ندی یو وار عمر رضی الله تعالی عنہ بیمار سو نو رسول الله صلی الله علیه و سلم وفرمایل ما د هغه تر بیمار تر کور پور ورولی کوم چی په بنی واقف کی اوسی زد د پښتنه په خپل کوم وما علینا الا البلاغ.